ملګرو درس ته خیر اغلاس. قلم دا زما قلم دی. This is my pen. My pen means ما قلم. دا ګرانبیا قلم دی. This is an expensive pen. Expensive means ګرانبیا. دا قلم تور رنگ لري. This pen has black ink. Black ink means تور رنگ. که شین رنگ وي بیا ویلی سي green ink. زما قلم my pen. قلم قلم من پن. گران بیا قلم. اکسپنسیو پن. گران بیا. گران بیا. اکسپنسیو. گران بیا قیمتی هم چه ورتوائی. دا قلم تور رنگ لری. This pen has black ink. Black ink من تور رنگ. Black ink. دا زما قلم دی. This is my pen. دا گرانبیا قلم دی. This is an expensive pen. دا قلم تور رنگ لری. This pen has black ink. قلم پن زما مای گرانبیا اکسپنسیو تور. تور مین بلک. رنگ مین انک. This is my pen. دا زما قلم دی. کوای داستا قلم دی. This is yours pen. داستا قلم دی. This is an expensive pen. دا گرانبیا قلم دی. Expensive مین گرانبیا قیمتی. This is an expensive pen. دا گرانبیا قلم دی. دا قلم تور رنگ لری. This pen has black ink. Black ink مین تور رنگ. کشین رنگ لري بیا ویلی سي دیس پن هیز گرین انک. پښتو کې موږ که د قلم رنگ وي که رنګونو ډول وي لکه سور شین تور دې ته رنګ وایو، خو انګلیسي کې تور شین سره ته دې ته کالر وایي. او د قلم رنگ چې وي بیا هغه ته انک وایي. مثلا تور رنگ مین بلک انک د قلم لپاره چې کاریږي، گرین انک یعنی شین رنگ، یلو انک زیړ رنگ. هیله ده دا درسونه مو زده شوي وي. که څه نظر لرئ راسره شریکې کړئ. ګرانو ملګرو، پښتو زده کړه فیسبوک پاڼه او یوټیوب چینل درسره سبسکرایب او خوښ کړئ. غزانور هم زما فیسبوک دی او همدې نوم سره زما ټویټر او لینکډین هم دی. پښتو زده کړه یوټیوب چینل او فیسبوک پاڼه کې تاسو د پښتو انګریزي، پښتو لیک لوست، پښتو ګرامر په هکله درسونه لیدلی لوستلی سي. مختلفې لړۍ له دو کلونو راهیسې روانې دي او په کور تاسو ته زده کړې شرایط برابروي. دا ډول که تاسو غواړئ چې آنلاین زده کړې له پښتو زده کړې سره وکړئ، نو موږ ستاسو خدمت کې یو. ښه وخت.